بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه دا کیس چې مونږ سره ملټیپل آیټم ملټیپل سیلز ګیون دي د هغه د یو سپیسیفیک ټاسک سره کمپیریزن او د کمپیریزن نه بعد دلته هایر لور یا ایکول د سیل ریټ دا مونږ چیک کړو دا مونږ راوخ کو په چشي په نیسټډ اف باندې اوس یې مونږ ګورو په اف اس فارمولا باندې نو ګورو راځي د مونږ سره یو نوې فارمولا ده چې د مونږ سره په ایکسل چې کوم 365 ورژن دی او چې دا کوم نیو ورژن دی او آنلاین ورژن دی په دغه کې دا اویلیبل دی دلته به زه یوز کوم آی اف اس یې ما سره یو فارمولا شو سیولوجیکل کنډیشن فور ایگزامپل دا چې کوم رینج دی دا ویلیو که ما سره ګریټر وي د دغه نه خو دا به زه څه کوم دا به زه په اف فور سره لاک کم که دا ګریټر وي نو دلته څه راوله دلته راوله چې هایر کاما د دغه نه بعد ما سره چې کوم دا رینج دی دا کوم یو رینج دی F11 که فور ایگزامپل F11 کې کومه ویلیو ده دا ما سره سمالر وي د څه شي نه دا ما سره سمالر وي د F8 نه F8 که دا ما سره سمالر وي د F8 نه نو بیا څه وکړه F8 په زه څه کوم دا به زه لاک کوم په F4 سره نو دوزه کې ولیکه چې دا ما سره څه دا ما سره لوور سیل شوی دی او که ما سره F11 دا ایکول وي د څه شي د F8 په زه څه کوم دا به زه لاک کوم لاک مکړلو په F4 سره دلته به زه په F4 باندې دا لاک کوم لاک شولو دغه نه بعد به زه دلته څه ولیکم نو دلته به زه ولیکم چې ایکول مطلب دا سیل ایکول شوی دی سیمپل ون ټایم یې بند کا او زه به څه کوم انټر به کوم نو تاسو کتای شو ما سره دلته څه راغلو دا لاور راغلو په دوزه کې که زه ډبل کلیک وکم نو ما سیم ریزلټ ګوره لوور هایر ایکول لوور هایر هایر ایکول هایر هایر نو چې کومه ویلیو ګوره دا ویلیو یې ما سره ټارګټ نه کمه ده نو لوور دا ویلیو ما سره ټارګټ نه زیاته ده نو هایر دا ویلیو ما سره ټارګټ برابر ده نو ایکول نو تاسو وکتو چې څومره په سمپلیفای طریقې سره او نه صرف دوا نه صرف درې بلکې ملټیپل کنډیشن چې کلم تاسو سره کنډیشن ټیسټینګ وي په نه په دغه کوم موږ سره دغه باډي د اف اس فارمولا په دغه کې ملټیپل کنډیشن تاسو ټیسټ کولای شو او یې په بیس باندې تاسو ته ډیسیژن سټیټمنټ دا ایگزیکیوټ کولای شو نو هوپفولي چې تاسو ته به په نیسټډ اف کې او په دغه اف اس کې ډیفرنٹ کلیر شوی او اف اس نورمالي موږ سره ډیره انتهایی سمپل او ډیره پاورفل فارمولا ده او ډیره امپورټنت فارمولا هوپفولي تاسو ته به کلیری که تاسو دغه قسمه لرنینګ کړل غواړو نو تاسو په یوټیوب باندې ما چینل انفوټیک وذ عبدل ناصر افریدي یا سمپلی عبدل ناصر افریدي ټایپ کې تاسو ته براشي ا چینل لایک کې سبسکرایب کې او خصوصا چې کلم څه کنټینټ کې تاسو ته څه کنفیوژن نو تاسو پکې کوېسچن کړئ شي ډیره مننه